متامیان حسین وړا ورمنه کله شیخ کرشوا د غسل تختی ته کله روړه غسلا د غسل ګرګي خو ناخ کیو کی کسي غسلا زړه نشي ټینګوای چی غسلا یو جنازي مدل دلی غسلا یو جنازي مدل دلی خوړی بیبي مپری د زړولي مای کله لوشوري ملینه کوکو یا مای کله لوشوري ملینه کوکو بیبی مونا وچولی یا مویل زبر سلوانی ورنکم خلاصی یا موکا سام دزی بسرلیو مشتلی غسلا دیائی یا زلوانی ور بدر سخاخی دوال سنائی مغاسی اترلی یا کوشکی مراوی یا مدوی سترگیران دیوائی دزارو جاموی تاکولا وشلی دلی یا مای کله جنازه په تخت کې خلا زړه شوم زیرا مولا ولیدلی یا مویل دومره وړا سینا زوښ سما یا پر زخمونه بیبي مولا وخوړلی خد گریوان تی مولا سونا نفری خلالو یا خد گریوان تی مولا سونا نفری خلالو جنازی کی هم سرگیوانی ولی یا پواری سینی جوڑی نشانی وی آی ورخ بی زخمی درو مزلونا یا ورخ بی زخمی درو مزلونا دوی گناہ کی مخبر دلی تو تا مبارک وی خرابی نوی دیرالوی تو تا مبارک وی خرابی نوی دیرالوی مدر نروانیو زونی خبلا پام کوالوی تو تا مبارک وی خرابی نوی دیرالوی آخی چوک در سرانشتا بلا پات خرابی کشوی طول در درز جاری دتا جامع و خواگالوی تا تا مبارک وی خراب نوی دی رالوری
لورته څه راغلي وای شوم چې لکه یو بل لیدلی ته ډېر بې درته ویله خط ګریوان د وګنډه لورې تا ته مبارک وي خرابې نه وي دې را لورې ته به جوړېدلې وای څه هوا مرغوند ولیدای طاویل ما کنیشتا کربلا کی شوم تلالوری تا تا مبارک وی خرابی نوی دیرالوری غاق دویل نکی مونگ نامر ورائیتا یو غاگر توکا ید مخوا گوری را لوری تا تا مبارک وی خرابین